أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كينا ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنا العاقب والعاقب الذي ليس بعده نبي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم سر جلسة، معزز علماء کرام، خلفاء کرام، طلباء کرام، اولی ذلی اولی صوفی معزز مشران و کشران، یقینا دا عظیم اجتماع د ختم نبوت په سلسله کې چې کوم د دې انعقاد شوی دی، نو دا د حضرت مولانا خلیل المزار محمد ایاز حقانی صاحب او کوم چې د هغوی ملګري دي، دا د هغوی کاویش او د هغوی محنت دی. دادومرا علماء صلحاء مدر لنا ملمانو اور دادومرا خلق چکم دے فضل خلق راج مشور لے اللہ تعالیٰ دیل چکم دے ریتول سلاو عجر چکم دے پر دنیا اخرت وار کو ورکی. مخترم نبی علیہ السلام آخری پیغمبر او بشر او آدم علیہ السلام اول پیغمبر او بشر. حدیث کے برازی انا آخر الانبیاء و انتم آخر امم، چیز آخری نبیم او تاسو آخری امتی دین پس بل پیغمبر دا بنرازی. تو نبی علیہ السلام مثال دا سدے لگا مثلا حضرت مفتی سے بہت فرمائل دا چھتا کہ یو سڑا یو کور جوڑائی بنگلہ طول کور مکمل شی لیکن تغیر کی یو لگ زائے تیو خفت زائے اگا خالی بھی. تو نبی علیہ السلام تشریف رانو اگا زائے چکم دے اگا بل شو اگا کور مکمل شو و دین پس کم دے بل پیغمبر او بل نبی را دے چھ کم دے اغنشتی لیکن اخور مکمل شو دے آزائی مکمل شو دے نور گنجائشی کم دے اغنشتی. نمخترمو دا جلسا دے خط نبوت پس سلسلہ کی دا جوڑا شوی دا چھ کم